پدے کال کے بعد لالا پہ عمر دا لالا نہ کم عمر دیر خلق سوک پہ ایکسیڈنٹ کے سوک پہ مرض کے سوک پہ سکے سوک پہ سکے دے دنیا تلی بھی خودم نے بتا دے چھولا دنیا کے ساس نہیں بھی بری دے نو لالا مڑ ماور تو آئے جواندہ ہی دے اگر دا خلق پہ زڑونو کی جواندہ ہی دے اگر پہ فکرونو کی جواندہ ہی دے آج تک پہ روڑونو گرز تصویرونا خلق آخستی اگر کتا پہ شارونو کی گرز تصویرونا خلق آخستی نو تاسو به خفه کېږئ نه، تاسو به ځورېږئ نه، تاسو دا صحیح ده، یو جدایي وي، هغه یو فراق وي، خو د ده په شان مرګ هم چا ته نه ملاوېږي. دا ډېر کم خلکو ته نو مرګ یوه ورځ بیا هم پاتې شوله. د لالا ژوند څنګه تېروو؟ موږ په هغه تسلسل کې یو، موږ هم پوهېږم ده چې کومې خبرې کولې، ده چې کوم بیان کولې، هغه موږ هم کوو، هغه به موږ جاري ساتو. تو دا کار با مونگا دراؤنا دا چه دا چه دا پارا جوان تا اکڑا بیا دا جوان سر وفاداری دا